ستړي مشه یو ریبیا په خیر رمضان ته لیدونکو په خیر رمضان کې چې اوس ما سره کوم ملما دلته کې ناسته وړو کې ملما چې کوم دلته کې ناسته اغه عمر کم دی خو داغه چې کوم کار دی اغه ډیر زیات لید د خوازه خېلې نه چې د وم کلاس یو سټوډنټ چې اغه یو داسې مشين ټوکړي چې اغه نه بجلی جوړیږي دا نور خبرې به دا غا سره کو زکه چې منګا مشدا موریدل دی وی سرکاري سکولونو کې چې کوم دی ګورنمنت سکول کې سبق نه دی پخپل په ګورنمنت سکول کې هم سبق کوي پخپل کلاس کې چې کوم دی نو اول نمبر راځي فرست کلاس چې کوم دی اغا فرست نمبر چې دی اغا لی ما سره ناس ډیر ګران انور انور الله نو ستړي مش انور الله الله مو بخا خیته جوړي ها نو انور الله دا راته وای په دومره وړو کې عمر کې سیدا څنګه تا ته دا خیال غوښته د بجلی پیدا کول دغه ماشين ته جوړ کې دا ولی تا ته ضرورت یا څنګه دا ائیډیا تاله رااله زه په کور کې ناسمه د بجلی زمنګ د سواد چونو اول د بجلی ډیر لوډ شټینګ ډیر مسله نو پاره کې بجلی لاړه نو ما یې ولې نه منګ ځان لخپلې بجلی جوړ کو نو منګ مخکې په پپ کلاس کې کتاب کې ویلو چې د الکترومګنټ منګ د بجلی نه الکترومګنټک فیلډ جوړولې شو نو ما وی چې وله نو خلق د الکترومګنټک فیلډ استعمال کوي بجلی ته جوړ کی نو ما په دې باندې کار وکړو او بیا مې د دې یو خپل جنریټر رکھو چې هغه به بجلی جوړولا نو بیا ول ما ټربائن جوړ کو او سٹین او ارزه چې هغه خپل کار کو نو بیا زول غنم تیار شیز مې راوغس ام په کې پټ کو نو هغه خپل کار کو نو دا ماشين چې تا جوړولو صحیح ده دا اوبو سره چلی او دا اوبو سره چلیږي په اوبو کې ولګې صحیح ده نو کته موږ ته دا وایي چې دا چې تا کوم ماشين جوړ کړی دا چې بو سره دا چې په کور کې وی دا چلیږي نو دا سونه بجلی جوړي دي سره سره کار کوي دا تقریبا 18 ولټ بجلی جوړي او دا بلپونه چلے او څونه 18 ولټ موټر دي دا ټولي چلولې شي اگر ټول دی باندې کار کولی شي صحیح ده ها نو تاسو چې دا د ویچ ما 5th کلاس کتاب کې دا ویلیو صحیح ده نو لسته نو بیا چې دا ماشين تا جوړول نو په دی باندې ټوټل سونه وخت ولګی رستا په دی باندې زما تقریبا یو میاش لګیدل و چې دی باندې کم شي زونه چې می جوړ را اخستو او جوړول چې من ټول باندې یو میاش لګیدل یو میاش لګلو په دی یو میاش کې ته سکول تم تلې کنه سکول چټیانی وي نه سکول تتلم سکول تتلې ها صحیح ده نو ماشين جوړول او دا بیا لګوس موږ دې ته ګورو غنه په دې کې صحیح ده چې تاسو یو ائیډیا راغله غنه خو په یو میاشت کې چې تاسو چې دا دې دا سیدا پری غونډه کې چې کوم دې غنه دا مخل دا وبو د پاره چې دې سره وبو زی غنه دا سي صحیح ده نو کدا راته چې څنګه دې ذهن کې راغله چې دا شی ولې دا مخل چې لرګي نه جوړ دی غنه او دا کې نو دې په جوړولو کې د سره چا هیلپ کړو چې لکه یا ذهن کې دارت لچیر دا څنګه جوړ کې دا خو ما وی چې وس دا موږ خو ما ځن خپل جنریټر رکھو خدا به اوس چیز په وګو کې استعمالوم نو د دې لپاره خمال دي سی او سیس په کار دي چې هغه دا وچ لې بیا زما دې ټربائن ته زین راغې چې ځان خپل یو ټربائن جوړ کم او هغه دا چولې او دا سی ډي سی ډي دی راغې سی کنه سی ډي او دا پولې مول دا سی ډي نه رکھ کړو ها ها صحیح ده او دا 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 د سیزن د کم جنرا پیدا کړل لري چې تکباړي دکان لا لاړ وی یلته نه دی هغه سی کور کې د سر چته کی نه دا سب کور کې پراته او سچ هي نه چونو هغه دا سشي دا پړي چې دا سشي نه جوړی کړی دی دا دا پیپ نه ده پلاستیک پیپ پلاستیک پیپ چې هغه ټواله غنه دا خا خا دا دی هغه کټ کړی دی صحیح ده او دا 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 ماشين غونډه کې د څه شي دی غنه جی دا ما ول بیا سټین جوړ کړل ما چې دا هغه کې او دا کې او چې دا بیا هغه بیا بجلی دا که شي جوړي خا صحیح ده نو ته اوس موږ ته کلک چلو خې د غوبو خیر شته نه نو بجلی پاور خو نه راځي دی غنه دا چې دا نو دا د دې دې کې دا بلب لګیدل چې دا پری چرین دا په وګ کې چولې کې نه دا په لکه کې او رڼا کې لګي دا سیمه لګور لیدون کې ګورې تاسو د څه ګورې او یس اوکې دا خو ځ دلته وبنيشتي نو په وګ کې چین دا ریګولر چلیږي دا نو وسخه سپیډ کې چلیږي ځونه سپیډ کې چلیږي دومره بجلی بجلی جوړيږي صحیح ده نو تاسو یو دوباره سپیډ کې تا کو چې څنګه لیدون کو ته کارې شو ګورې موږ غپ نه لګو دا رښتیا دي ډیر ښه ښه یو میاش کې په یوازې زر روپو کې چې کوم دی دا تاسو تیار کا بچې دلته واپس کړه دا سه صحیح ده تاسو ګوري دي کې دا چې کوم سیډي د غدي هغه یوز کړی دی استعمال کړی دی او دا لرګي دا نو دا ټول د یو میاش خواري د وسري سکول تم تل نو سکول سبقونه چې کوم دی نو ته په کلاس کې چې دی نو اول نمبر راځي صحیح ده نو بیا دا یو میاش چې په دی باندې لګور نو څنګه په سکول تل بیا په دی باندې سټیم کار کولو په دی باندې به مې چې د سکول نه پاره شو مې بیا زما رور ما سبق وي دا
ټیوشن نه چې په فارغ شوم نو بیا ما ځان خپل کار نور په دې کو ښه دل به څونه ټایم باندې دل ورکول اوس ورس کی کوخته چې ورس کی ما مال تقریبا درې درې نیمه غنټه ورکولې نو لوبې باندې سټم کولې ځکه چې ته خو وسم وړو کې نو 5 کلاک کې خنور مړو کې نوړه دینه کې دوه چلګه ته لوبې وکی نه د لوب لو زمونږ دغه نشته زمونږ ټول رونه دي سی یو لوب ها ها لګه لوبې مو به نه کوي نه لوبې لوبې نو دا څنګه کې دي چې دا څنګه ماشومان چې تاسو لوبې نه کوي ماشومان خو لوبې ډېر زیات خوشحالي ها زما خپل ځاني د دې شي نو سر ډېر شوق دی د دې ودین زما له لوب سره شوق نشتی کنه د نور رونو دیم چې دې داسې س دغه سیزونه کوي کارونه کوي کنه هغه لوبې کوي نه هغه کارونه کوي څه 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 لکه هغه څه جوړ کړی زما یو ورور دی هغه په یونټي کې ښه ایکسپرت دی اول چې دې نه هغه بي اس کمپیوټر ساينس کړل او بل کمپیوټر کمپیوټر نو کور کې د مور پلانو یا تاسو څنګه ماشومان خو لوبي کوي لګاو لوبي خو ډیره ضروری دي ځکه فزیکل اکټیویټی ډیره زیاته ضروری خو دا کنه ار ورځ چې کتاب وي او ار ورځ ځخ مزغوبه نه ډیر بوج راولي نه زمونږ بس لو لو سره شوق نشته دی ها خاصه ده زخه خبره ده دام خبره ده چې دا کار کې خو زه به دایم چې فزیکل کرکټ دی خوخي فوتبال دی خوخي هاکي دی خوخه خپل د کوم لوبه خوخه کرکټ نه خوخ نه نو کرکټ نه کې سکول کې ملګرو سره مخکې مې کوو بیا ته خلاص شوم ها بیا ته خلاص شوم بیا ته خلاص شوم صحیح ده نه دا کارم ډیر ذات خدای انور الله خدای چې فزیکل اکټیویټی بکا د پنا سنا سې دې نو بیا سړی غټیږي اورې واسیم کوارنټین نه دا چې ایکسرسایز سره ورزش سره یا لوبو سره چې کوم دی د انسان باډي چې کومي هغه چست پات کیږي نه دا سیده کنه دا خدای ته چې روزه دی نیولې دا کنه روزه مې نیولې تا نیولې دا کو تی نیولې رښتیا رښتیا وایا ما نیولې دا تا نیولې دا ها صحیح ده نو درته چې دا ماشين چې تا جوړ کو او تا کور کې ټول ته پته ولګي دا صحیح ده نو په دې ماشين باندې تا کور کې څه لګيږي ته ته ولګي زه به ما په ځان لا سټریپ بلب استعمالو ها او بیا مې د دې کارن مې چې کومه چې لګره کارن جوړي خو چې څنګه جوړي څونه جوړي نو بیا دای د پار ما چې میټر باندې وکړو نو دې 18 ولټ کارن جوړو ها ها صحیح نو دا بجلین سبازیو خلکو سره موبایل دي نو په دې کرنٹ موبایل چارج کیږي په دې باندې موبایل چارج کیږي خو بیا دې خپل د غل غول غاړي چې لکه دا موبایل امر کرن دا کرن چې دا کم شي او د موبایل امر کرن تیر شي چې مونږ موبایل چارج کولای شو ها نو هغه بندوبست ولا نه وکړي نه هغه باندې دې بندوبست پکې کنه او کنه چې موبایل کې چارج نه مونږ ته مونږ خورسن سره موبایل کې ګورو کنه ها صحیح ده ها دا چې یو بل ماشين چې مورید لی تاسو جوړ کړی دی چې هغه چې کم خلک اوریدي نشي دغه محروم دي نو هغه اوریدي شي دا څنګه علاوه دا هغه د موبایل سره په بلوټوث باندې کنیکټ کی او هغه باندې خلک اوریدي شي لکه کم کسان چې आवाज نشي اوریدي هغه په اوریدي نو دا که تم ته وایي چې دا د څنګه ایجاد کو او څنګه لګ لګ تفصیل کې مونږ ته وایي زه لګیاوم په یو ډیوایس باندې مای چې لکه اده आवाज سره یو شانتي موشن وکي دا आवाज سره سره موشن وکي نو پاغه باندې ما کار کوو بیا دای د پاره ما یو تار سپینو چې د تار سپینولو زما عادت دی په خلو باندې سپینوم نو ما تار په خلو باندې سپینم راکا دی ها نو ما په خلو باندې تار سپینو نو ته به ما تاواز غون تر غن اول پر خو زه وایره دم نو بیا زه وګرځیدم راوګرځم څوک نو بیا رالم کې ناستم نو چې بیا ما قشلو بیا دوباره आवाज راغی نو ما چر چا پیرو کته نو چې ما وکته نو کمپیوټر کې اډیو پین لګیدل نو ما چې خالکت आवाज پر تار کې راځي نو پاغه باندې ما بیا خپل روټ ته وی او دا غنه مخ کې ما وکته چې لکه دا صرف دا یو आवाज راځي کنه نور आवाज نه بکم راځي نو ما په کمپیوټر کې مختلف سانګ زو هر چیز مې وکول لګو کنه نو پای کې आवाज راتلو نو ما خالکت دا هر قسم आवाज راځي مثلا ک اوس یو کس ته اواغه اوریدای نشي ساده ډیوایس په دا غه هلپ څنګه کوي دا بل موبایل سره خلک کنیکټ کی بلوټوث دلاره بلوټوث دلاره خا او دا څنګه کی خلک کی بنیسی ځاتا خا کی لسی ونه سی تاسو سره سشته دي چې مونږ ته وخه خا صحیح ده دا به مونږه وګورو لیدونکو تاسو ګره انور الله چې کم دی په دونه ورکوټي ایج کې لګوي دا زمونږ لالو نه دی غنه چې واقعي مونږ په دې باندې ویاړو د دې په دونه خجی دا ری په دا غدا پینچې ده دا په غاخونه کې ونه سی او بیا په خپل आवाज ورې دی شات خونه کې نه دا پینیا ده دا ور کوډ شن دا بخله کې ونی سي او بلوټوث سره ودا کنیکټ شي کنیکټ شي او به چې موبایل کې سي هغه بزاورم هغه واوري دا اوکي مثلا په موبایل کې غانې لګوم یا که زه په موبایل کې خبري کوم هغه خانه چې کوم आवाज راځي هغه بزو هغه بم اورم او تاسو به دې غاړم خبري کولای شي
کتا خبري کوي استاد اوس د چا سره کال کو پن خبري کوي کنه نو تاسو استاد زما आवाज موري دي او تاسو ودی کی خبري وکي نو زستا سو आवाज موري دي شم ودا دا ور کوډه شان دغه چې د استن غونډه دا بخله کی دا بغه خونه کی ونه سي باخونه کی بکله خونه سي ویری ګډ ډیره خبره ده دا د سونه ټایم کی جوړ کو دا خو د دې وخت ډیر شو کما اول بل ڈیوائس جوړو نو چې داتې راو ته نو بیا په دیو نه زما ته نیمه بیا اچ کم ڈیوائس جوړولو هغه بیا جوړ شو کاغه دی نیمه کې بیا پرې خو بیا دې ته ها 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 نو دی باندې یو نیمه میاش لګی دی باندې هغه ټول باندې یو نیمه میاش لګی دل خو زم په دیو باندې نیمه میاش لګی ها ها ډیر ښه ها صحیح ده نو انور الله ډیره زیاته مننه خوازه خیلینه دا وړو کې ماشوم چې هغه په 5th کلاس کې دی او هغه دومره زیات چې کوم دی کریشن او کریټیویټی دا غشته دی او هغه په سرکاري سکول کې سبق وای او هغه کلاس کې اول نمبر راځي فرست پوزیشن اخلي نو بیا زمونږ او تاسو ټول د پاره دا ایسکیوز نه دی په کار چې مونږ دا ویچره زمينه نه د مسایده یا مونږ دا کار کولی نو شي دا ممکن نه ده انور الله ډیره زیاته مننه تاسو پته ته ډیر خلکو د پاره انسپیریشن ماشا الله او نو مخکې د سیرا در چې سو وکي مخکې خو زه جی جی شه غواړم اکثر پکې دای نه بل شي زروزی نو لګی چې سروزی به مونږ ته وې صحیح ده اوکې ډیره زیاته مننه ها انور الله لمون سره د خوازه خیل نه وسو د دمی خواته د مالو بیت راسان کیګو په خیر رمضان